مرګري سراغلي سرا روان دي بدقسمتي دادا چې کلم زمونږه د اجتماع یا د تبلیغی جماعت د اجتماع مقرشی نو پاکستان کې څه خلک راوچت شي آئی جلوسونه وباسي لارې بند شي خلکو ته تکلیف جوړ شي و بیا هم الحمدلله ثم الحمدلله مرګري د هر ځای نه ځان را رسي اوسم د کراچۍ نه راوالي تر ګلګتا پورې سمرګري راغلي دي او سر روان دي ان شاء الله نن شپه کې مرګري برارسي او دا اجتماع بیا په خپل جوبن کې راځي او ان شاء الله بیا با من سره د ناس زایم کمیږي دا اجتماع چې مونږه کوو نو دا اجتماع یوازې زه یا زما یو مرګره دوه نه دي بلکې دا اجتماع زمونږه د ټول جماعت اشاعت توحید و سنت د پاکستان په سطح باندې دا ټولو مرګرو یو اجتماعي یو د اتفاق او د اتحاد صورتي د مرګرو یو ځای کې ځلی څوک بیانونه کوي څوک اوري دا ټول مرګري راغون شي کله چې داسې یو پروګرامي یو اجتماعي نواز یو کس دو کار نہیں کمارگری داوئی چھ دا اجتماع زکون نو دا خبر صحیح ندا دا اجتماع دا ټولو مارگرو محنت دا ټولو مارگرو خدمت او دا ټولو مارگرو مینا و محبت دے سمارگری داسی دیتا ہے خبری مکو یا سوک دیا خبری دی سمارگری داسی چاہی دیر خدمتو کی صداسی اگئی کم خدمتو کی دخبل طاقت مطابق دیر رازونا زمانگا دزلہ صحابائی قائم مقام امیر مولانا محمد اکمل سعید زمانگ صحابائی ناظم اعلیٰ محمد زاہد صاحب زمانگ پنجپیر تنظیم زمانگ صحابائی حلقے امیر سید عرب خان و داغ مرگری زمانگا محمد فیاض زمانگا ټول نگرانی بیا زمانگا د مرکز ناظم مفتی محمد صابر سمیع الرحمن او نور مرگری اغی اڑمی او غی دا خدمت کئی الحمدللہ ثم الحمد دا اجتماع ساسان کار ندے پدی کے دا خیمو خرچہ دا ٹینٹونو خرچہ پدی کے دا نو دا بجلائی خرچہ پدی کے دا لوڈ سپیکرو خرچہ پدی کے دا دو مہمان خانو خرچہ دا ډیره مشکل او ډیره ګرانه پدې کې من سره دوه قسمه خلک امداد کوي یو زمن تنظیم چې د هرې ضلع تنظیم آی باندې فنډي
آغا فند آغای ناظم تاوالا کئی او بیاد آغای پلاس باندے لگی دویم قسم مرگری چاہی خصوصی تعاون او امداد کئی او انشاءاللہ آغا بزب آخری رزق مکئی زبد آغای نمون عالم چاچا پدی کی من سر تعاون چاچا پدی کی مرگرتیا کڑی سوک مرگرتیا گئی تعاون گئی اللہ دے اگیٹو اللہ اجر عظیم ورکی دین علاوہ زمگاغا مرگری چا غریبانانی اجزانی دراتلو وساو طاقت نرسی خو بیاو مغی چا گڑا خرسا گڑی او چا چرگا خرسا گڑی او زان لے انتظام کڑی او غی دی زائت زان راو رسی او دی احتمالا یو رونک یو خائص ورکی زمن دعا دا چا اللہ دی دا غی کورونا دا خیرونو دا برکتونو نڈکی سالورم قسم زمن دا سی مرگری چاہی یا بیمارانی یا معذوری یا بار ملکونو کی اسی گی نو آگئی آلتے دا نیٹ بذریعہ باندے منصرہ پدی اجتماع کی شرکت کئی لگاو سم ماتا دا جدین ہے مرگری ٹیلیفونو کا چمنگ یا اجتماعی پروگرام جوڑ کرے سنگ چیال دی مرگری ناس دی ندل دی باو منگ یاو دیرا کے ناسیو او منگ با ٹولا اجتماع اورو اللہ دی ٹولو مرگرو و جوان کی خیر و برکت واچائی او اللہ دی ٹولو دنیاوی و اخروی جوان آخیستا کی و بہتر کی دا اجتماع منگا دا سر پارکو دیلا گو چھ منگا خپل طاقت خیو چھ زمنگا یو طاقت دے و زمنگا یو روب جوڑ چی نا نا دا منگ نے طاقت لخیو منگ کمزوریو منگ جزانیو منگ بیوسیو منگ چار سورا عمل و عبادتو کون منگ وایو ما عبدنا کا حق عبادت ایک اللہ ستا چکم نعمتونا احسانو پا منگ دی منگ ادائی مناسب عبادت کو سننے دے کڑے منگ آنے دے پورا کڑے چار سن رہے ہو مکو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو دیر لوئی سڑے ہو او حضرت ابو بکر وردوئی تولی دورا لوئی دعاگانی کے اگوئی اللہ اکون عبدن شکورا زدہ اللہ بندہ تابدارو نگرزم چھے سانونا و نعمتون اکڑی داگی شکریہ دے ادا کم نمم قوت و طاقت نخو آیا منگا دا اعتماد دیلا کھو چمنگ یو سیاسی روب واچو مخبل یو فوجو خو یو طاقتو خو نہ دیلے ام نکو منگا پا دی ملک کے امن وارو خوشحالی و سوکالی وارو منگ دی امن ملک چسور مدافع قوتو ندی آد دی ملک مدافعات کئی پسرحدات اولاڑی منگ دا آگئی زان دوے مڈل حسابو منگ با دا آگئی مرستا و دا آگئی مرگرتیا کہو دا زمنگا ملک دے منگ بعد دی ملک حفاظت کہو او دی ملک دے خیر خواہی او دا سوکالائی کوشش با کہو منگا دا اجتماع دیلا نکہو چھ زمنگ چاہتا غصہ دا او منگ با دی سٹیج غصہ باسو آئی دا کنزل او با دی ردیو کو دا غی بی عزتیو کو نا دیلے ام نکہو منگ دا اجتماع دیل پارا کہو چری کے با زمنگ مارگرو ساوام خلق راوستی کلیوالا بے راوستی
دا سے خلق بے راوستی چاہی با پنجبیر لیدلے ام نہیں نو منگ بعد عقیدی مسئلہ بیان کو چدا غی دا عقیدی اصلاح شی او غی بجولائی کی خیر و فائدہ پریوزی منگ دا اعتماد دل پارا کو چه زمنگا پا دی معاشرہ کی دا کلنا چه بنی نو انسان پیدا شوئے انسانانو کے بلا گناہونا و جرمون دی پخواہمو ننم دی سباب امی آغا منگ تا معلوم دی منگ وایو چه منگا دا آغا بدعاتو دا آغا رسومات باطلو دا آغا غلط و اعمال و ردو کو خلق دا آغین راو گرزو قتل و غارت شروعی نو منگ یو مرگری لا موضوع دا امن ورکو چطو پا امن باندی بیان کے دروغ شروعی بل مرگری لا دا دروغ و رد موضوع ورکو چطو بس دروغ و رد کئی دا طول بیمانی شروعی منگ بل مرگری لا آغا موضوع ورکو چطو بس طول او دا بیمانی پا بیمانی باندی رد کے دا دید پارا چه دا خلقو اصلاح شی اس یو سڑی که آگا جرم موجود دے نو آگا بوئی دا ازدی یاد کرما منگ با آگا نی یاد کرے منگو با اصلاح دا معاشری کو یو سڑے بعد حق پرستو علماؤنا خلق بدلا کئی او دا بولا مازگو کیا چاہی چگوره دا مولاو نمانی او دا عالمو نمانی دا حق پرستو نمانی چاپا میانس کے واسطی غرزئی چپا کم واسطو باندی تا تا دین را رسید رہے کاغا ائمہ رحمہم اللہ دی کاغا صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعی کاغذ کے پٹ کڑے ہو کلچ او سڑی کے او جرمی نو ابی آوائی دائر سے یاد کرما ما اخبلا سوچ کچھ زبا سوا ما مرگری خوبا موضوعاتی ورکل زبا سا موضوع بیانو ما سوچ کو ما دی پیری بزای او بلا طریقہ حکم زبا یورل دا کفارو عادتونا او دا کفارو خویونا بیان کم چه دا کفارو عادتونا دادی دا غی خویونا دادی او دینا زانو ساتای بل عرض وزن دا مومنانو صفتونا ہوا چه مومن سوک دے او مومن چاہتا ہوئی او بل عرض وزن دا منافقانو صفتونا ہوا چه منافق چاہتا ہوئی نو چاہی چه کفری نو اب ہوئی زیر آئی یاد کرما چاہی چه مومن صفتونا نو اگر ہوئی زمائی تعریفو کو او چاہی چه منافق ہوئی نو اگر ہوئی داننی پاخیر از برابر کم کر ان ما خوبا صفتونا ویلی ما خوبا اگر صفات بیان کری یو سڑے زان در آڑی یا بل دیر آڑی دا بدا آگا مرضی زمان بسلک یا زمان بسین کی بسوک نہیں زمان مقصد بس صرف اصلاحی زمان مقصد بس صرف خیر خواہی یو خبر اکوم پدی سٹیج با باللہ علماء راضی پروسا کال تقریباً 300 علماء بیانو نکڑیو خدا نا چیاریو ملاسا ہوئی نو گینی آگا با زمان دے جماعت موقفی کلا کلا پا ممبر یو سڑے کینی گڑا ہوئی نی نو آپ زان پوا نشی بل سا ہوئی زمان موقف زمان کا اصل مقصد او زمان کا ٹارگٹ اگر با آگئی چیزی ہوا یا زمان صوبائی امیر حضرت مولانا مفتی سراج الدین سے بھی ہوئی یا زمان کا ناظم اعلیٰ مولانا شمس العادی ہوئی نو اب زمان دا جماعت موقفی
باقی علماء بھئی دار چاخ پر یو اختیاری ہاں کلچ پدی سٹیج یو سڑے زمان دے موقف خلاف خبرہ کئی نو میڈیا والا تو موام چھ فورن بتاسو خپلا میڈیا سیل اگا بندوئی لوڈ سپیکر والا تو موام چھ لوڈ سپیکر بہتا بندوئی منگ لبا دی زائدہ نو مختلفو جماعتونو خلق رازی مخیم راغلی دی بیابم رازی او دا آغای مین او دا آغای محبت دے سوک براشی من بے او ساتھ پا سٹیج کی نو دا آغای احترام قدر باوکو مرگرتیا با من سر دا آغای خکارشی او بیا که پیاله چای من سر اسکی دیر اخگی نی بیا بے رسخت کو تقریر باونشی بازی کس بھئی من سر با ٹیمی من باغلا ٹیم ورکو اب ادری گی اب یوسو خبریو کی من سر وقبل امرستا مرگرتیا خیارے کی حکاغ داسی او خبرو کی شاہ زمن دے موقف خلافی یاد ساتھائی من بید ملمستیالی آزو کو اگر آگا خبر اب زمن کا خبر ہے نہیں اب دا آگا خبر ہے اگر بکڑی ملما دے ملما دا خلق احترام و قدر کئی یو ملما با ببل رد کڑی ببل ملما یو با ببل صفت کڑی اب دا آگئی موقفی آزمن موقف بنی دا اجتماع دا شیخ القرآن نور اللہ مرقدو دا محنتونو اگا سمراو دا محنتونو اگا نتیجہ دا چاہی دیر بخلوص کار کڑے ہو او زمارگرو توام چدا گوریار سے بخلوص روان دی دا سی انتمال خلق کروڑوں روپائی جمع کئی ازمانگا یا اصول لاکھ روپائی اگا لگا دا پیشو دا بچو کلے یو گھٹ تکو کلا بل تکو چیرہ سیواو نلگی اسینا من کرزداری شو ہر کال پا من کرز پاتی شی اب یا من گڑم یو اخبر کوشش کہو نو چه دا سے ہم نہیں چه منگا کرزداری پاتی شو خو پا کمو پیسو چه دا کار کی دا دا پیسو دا آگا پیسو مطابق پیسی دا دی مطابق سم نہیں دا صرف او صرف دا پروردگار عالم احسان و مہربانی دا او کمنگا اشمیرو آج اشمیرین باہر دی قرآن کیوں اللہ دا نعمتونو ذکر چکینو اللہ فرمائی وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا ان الانسان لظلوم کفار کتاسو دا اللہ نعمتنا شمیریو بنشمیری اغیلا دا اللہ نعمتنا دا اللہ احساننا دشمیرینا باہر دی وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا کتاسو دا اللہ نعمتنا شمیر ایوبا نشمیر ایغیلا ان الانسان لظلوم کفار بیا اللہ ویکنن انسان ظالم و ناشکر دے کلا اللہ ویوین تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا ان اللہ لغفور الرحیم یقیناً اللہ ہوا مہربان دے نرمی کو ان کے مہربانا زگا یود ملما حالت دے یود قربہ حالت قربہ چیاغا ململا ڈوڑایو کی نو قربہ وی بیغم شما دا یو ڈوڑایو پماو مکڑا بیغم شما اللہ وی نانا ان اللہ لغفور الرحیم یقیناً اللہ بخون کے مہربان دے
الله وای ز قربه ما در باندې نعمتونه وکړه ما در باندې احسانونه وکړه نور بم کوم او نور بم کوم او بل ځای د میلمه حالت ذکر کړي چې میلمه ډوډۍ خو خوړه رزق د الله خو خدای څه کوي نو الله وای ان الانسان لظلوم کفار یقینا انسان ظالم او ناشکر دے اللہ پہ نعمتنا کړی دی اللہ پہ احسانونه کړی دی او دے ظالم ناشکر شه دے صرف غم یادای تکلیف یادای خوشحالی یادا نکړه نو پمنګه دا الله ډیر لوی احسان دی ډیر لوی مهرباني دی او بیا په مسلمان ډیر لوی مهرباني دی بیا خصوصا په دې کلی پنځپیر دا الله ډېر لوی مهرباني د خلکو یو اختر نو اخترای او پنځپیر کې هر روز اختر دی دا اعتماد نو اختر دی هر څوک پکې دکانداران پکې پیسې وګټي ثوابونه والا پکې ثوابونه وګټي خلک راشي هغه پکې قران او سنت دکی نو کله اعتماد کله د بخاری اختتام دی کله افتتاح درس دا کله د روجی درس دی کله ختم د روجی دی کله وړه دوره د داغي ختم دی هر روز اختر دی خوشحالی ده دا په منګه د الله یو لوی کرم یو لوی احسان او یو لوی مهرباني ده او ډیر بدبخت به هغه څوک چې از دې نعمت نه محروم شو حاضرنی خوشحالونه محروم شو حاضرنی اجرونه او ثوابونه محروم شو دا دا الله احسان دی ورست راز مرګري راضي او زیاتیږي او دا خو لړمبا راځي نه اعتماد عالم کم ځای ته ورسېدا چلا شروع شو نو ما سره خدا فکر دی چې زما په خیال خو مشکلات چې په دې ټینټونو کې ځای وشي وکال لا بدای تما مرګري وای میرے ته وبا سبار د کلینا زوس پدی خبېما چې پنځپیر نه محرومه کوم د پنځپیر نه ایتمان او باسم او مرګري وای چې نه خیر دې میرے ته د پنځپیر زما کې تبه وسو خو دې کلینا دنه نه بهر کو خو زه پاګي و موږ مشوره او صلاح بیا کوو انشاءاللہ دا اتباع بډیره په خوان روانه دا بډیره په مزه روانه او د دې بډیره یو رونقي زه تاسو ورډونه بلاک کړی او د دې وجه بلاک کړی چې لبیک اسلام آباد والا را روان دي په خوا به خلکو لبیک اللهم لبیک وي بیا لبیک یا رسول الله شروع کړل اوس لبیک اسلام آباد شو اسلام آباد تر روان دي او چې دا راځي شي چرته لبیک را پیدا شي اسی نه یو څوک را پیدا کوي څوک باندې کوي باغی مونږ پويګو چې دا روان چا کا داود رول چا څوک راولي څوک ودري او پای کې سم مقاصد دي و زدا درخواست کوم چټی دا کاغی لاری باندې او که باندوی او که سکوي خو په کومو غاړو چې اشاعت جانډي ولاړی د اشاعت والا را رواني پنځپیر درازي الحمدلله ثم الحمدلله دا هغه لبیک والا مخالف دي کم چې شرکیات کوي دا مبردی دا رکاوٹ ماچوی دارا پری دی زدا ټول پولیس والاو تا کاغذ پنجاب پولیس دے او کاغذ کے پی کے پولیس دے زمانگا سپیکر سیبتا جناب اسد کیسر آگو وقتی ماوتا ٹیلیفونو کاغوی زوس آئی جی پی تواما لاری با بالکل کلاب کیوں تا زد کے پی کے وزیر اعلیٰ تا چگد سواد دے استاد سواد خلق را روان دے زاغی تم دا درخواست کوم
چې دا رکاوټونه د دوی دپاره دي نه وي که د بل چا دپاره وي هغه ستاسو کار دی کوئ او یا نه کوئ زمونږ به 4 ورځې دا اجتماعي 3 ورځې به اجتماعي سبا جمعه بله ورځ خالي او د اتوار پر ورځ به انشاءالله موږ 12 بجې دعا کوو د هغې نه بعد به انشاءالله ملګري خپلو خپلو ځایونو ته ځي باقي مسائل بیانول هغه به انشاءالله زموږ ملګري علما بیانوي ماسخوتن ټیک 10 بجې زه به بیان کوم کله به زه پښتو کې بیان کوم کله به زه اردو کې د پنجاب والو دپاره بیان کوم د پنجاب ملګري ډېر مخلصان دي او ډېر په مینه راغلي هم دي او را روان هم دي د نورو صوبو ملګري هم د سند نه د بلوچستان نه د بلتستان نه او د KPK نه ملګري سره د ټول مخلوق دپاره د خیر او د فلاح او د کامیابۍ سبب وګرځئ او چا چې موږ له قرآن او سنت په لار عظیم ورکي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین